د یو ستر امام او د دې امت د یو ستر محدث په باره کې مختصر تذکره وکم. امام بقی ابن مخلد دا د اندلس اوسیدونکی وو چې اوس هغې ته اسپین یا هسپانیا ویل کیږي، او دی په 200 هجري کې پیدا شوی دی او په 216 کې وفات شوی دی. د خپل ابتدائی تعلیم هلته په اندلس کې وکی، او عموما د اندلس والا خلکو په هغه زمانه کې عادت دا و چې دوی به سفر نه کوي نورو ملکو ته، خارج ته، خارج د اندلس ته، ځکه د اندلس یو جلا حکومت و جلا سلطنت و د عالم اسلام سه یو جلا امارت و. او بیا اندلس ډیر لري ومو د عراق و د بغداد و او دا رقم د شام سه چې کوم د علم مرکزونه دي د دې نه ډیر لري وو، نو ډیر کم خلک به هغه په علم پسې راوتله د سفر د پاره. امام بقی ابن مخلد هغه راووتی په علم پسې، او د ده دا سفر یو ډیر ناشنا سفر دی، ډیر د ناشنا واقعات په دې کې راځي چې محدثین علما کرام ذکر کړي دي. دی د اندلس نه را روان سو او پیاده را روانو پر پښو باندې، نو په لاره کې چې کومې علاقې کوم ښارونه راتلله ده به هلته یو څه دمه کوله، او د هغه ځې د علماو نه به علم حاصلوي، د هغه ځې د علماو نه به حدیثونه زده کوله. په دې کې دی را تیر سو تر مغرب و دا اوس چې الجزایر و لیبیا و مصر و تر دې علاقو نه را تیر سو او رالی عراق ته بغداد ته. د ده اصل مقصد په بغداد کې امام احمد ابن حنبل و، ځکه امام احمد ابن حنبل په هغه زمانه کې تر ټولو لوی محدث و، ډیر شاګردان به ده ته راتلل او د ده نه به یې حدیثونه زده کوله. نو امام بقی ابن مخلد څو میاشتې سفر وروسته، مزل تکلیفونو کړاوونو وروسته، چې کله بغداد ته را ورسېدی نو دلته حالات څه مختلف دي. یو داسې واقعه پیښه شوې ده چې هغه ده ته ډیره ناولده وله. فتنه خلق القرآن په عنوان سره په اسلامي تاریخ کې ډیره مشهوره واقعه ده. د هغه وخت چې کوم حاکم و خلیفه و مأمون هغه د بعضې مبتدعینو نه د معتزله نه متاثره شوی و، هغه بیا د یوناني فلسفې نه متاثره شوی و، او دا عقیده یې رایج کړې وه چې قرآن کریم د الله رب العالمین کلام نه دی، د الله تعالی خبرې نه دي، بلکې دا مخلوق دی، دا د جبریل علیه السلام خبرې دي یا الله تعالی پیدا کړې دي، د الله خبرې نه دي، الله تعالی خبرې نه کوي. هغوی مقصد دا و چې الله تعالی هیڅ صفات نه لري، د الله تعالی ټول صفات نفي کوله. نو د وخت حاکم دا عقیده خپل کړه، او بیا هغه خطرناک کار دا وکړي چې دا عقیده په قوت سره نافذوله، په زور او طاقت سره ټول علما کرام پر دې مجبور کړه چې تاسو دا خبره به زما سره منئ. په دې کې امام احمد ابن حنبل هغه کلک مضبوطه ودرېدی، او دا خبره رد کړه چې نه، دا ډیر غلطه عقیده ده، دا د قرآن کریم خلاف ده، دا د الله تعالی د شایسته نومونو او صفتونو نه انکار دی، دا زن نه منم. نو د دې په جواب کې د وخت حاکم هغه د امام احمد ابن حنبل سره ډیر ظلمونه وکړه، هغه ونیوی بندی کوي او وی والی، او بیا وروسته دا رقم پر دې یو قسم بندیز لګولی و چې ته به د چا سره ملاقات نه کوې، نه به تا ته شاګرد راځي، نه به ستا نه څوک علم زده کوي، ته به په خپل کور کې بند یې. نو امام بقی ابن مخلد چې راورسېدی دا حالات یې ولیده، نو دی ډیر پریشانه سو چې دا زما دا دومره اوږد سفر، دا دومره تکلیفونه، دا به زه اوس څه کومه. او دی نږدې حل هم نه معلومېدی چې دا خبره به پورته سي، ځکه د حکومت او د سرکار خبره وه. نو په دې کې امام بقی ابن مخلد په بغداد کې یو دکان ونیوي، یو مسافرخانه کې هلته د شپې د پاره ځای ونیوي، او سهار راووتی د فقیرانو جامې واغوستې، کم چې سوالګران دي، کم چې په کلو کوڅو په لارو کې ګرځي او خیراتونه ټولوي، د دغه خیراتګرو خلکو جامې واغوستې او را روان سو. د امام احمد ابن حنبل په دروازه کې ودرېدی او اواز یې وکړ چې زه یو خیرات غواړم، سوالګر یم. نو په دې کې چې کله امام احمد ابن حنبل دروازې ته رالی، نو دو خپل حال ورته بیان کوي چې زه د دومره لرې ځای سره راغلی یم، او زما مقصد صرف هغه علم زده کول دي، حدیث زده کول دي، نو دا به څنګه سي؟